Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Parustu video ki ma taas ta da tarika khodere wa che munga pata WordPress kam website te hage ta munga pa kam tarika bani login ki gu. Panan video ki munga pa dashboard bani lag nazar chu che ta so padi ban hum lag poi shoy che aya padi dashboard ki ma sara sasa maujood di. Munga pa sasa bani kar kau. Da de matlab sa de. No bya ba munga yo yo step che kam de kha pa detail sara discuss kau. Khodu sa ta sta nan overview dar kum che ta sta nan da andazo shi چې په ډیشبورډ کې موږ سره څه موجود دي پهله موږ سره راځي هوم دی اول به تاسو ته خپل ویب سټ وزټ کوم چې دا تاسو ته اندازو شي موږ پرستو لیکچر کې په دې ویب سټ باندې کار کړو چې دا موږ اول جوړ کو بیا موږ سوک هغه نه بعد بیا موږ دې ته لاګین شو هغه طریقه مې تاسو ته پرستو کلاسونو کې خودلې دا اوس چې کوم کلاس ته پدی کې موږ په ډیشبورډ باندې تاسو لګ پویو ما چې تاسو ته لګ اندازو شي هغه نه بعد بیا موږ 1 بای 1 خو په ډیټیل سره ډیسکس کوو دلته که تاسو ګورئ موږ سره هوم دی هوم کې موږ سره دلته نوټیفیکیشن مطلب چې څه نوټیفیکیشن موږ ته راشي نو هغه به موږ ته دلته شو کیږي څه اپډیټ راشي یا پلګ ان کې یا تیمز کې پلګ ان تیم دا مخکې را روان دي خو اوس تاسو دلته وایم دلته به موږ ته نوټیفیکیشن شو کیږي پوسټ پوسټ مطلب دا دی چې موږ کله په خپل ویب سایټ کې یو نیو پوسټ کول غواړو پوسټ مطلب به تاسو لا یو لړ مثال درکما تاسو به د فیسبوک ایډی وی کنه خو په اسانه باندې تاسو فیسبوک باندې خپویږئ زمانه به تاسو ډیر خپ فیسبوک باندې پویږئ هغه کې که تاسو ګورئ کنه روزانه روزانه پوسټ راځي مطلب خلک تصویر شیر کوي یا نیوز شیر کوي یا فنی ویډیو چې څه هم شیر کوي روزانه روزانه تاسو ګورئ کنه دا فیسبوک هم د یو نیوز ویب سایټ په شان دی نیوز ویب سایټ که تاسو ګورئ کنه هغه کې روزانه روزانه پوسټونه کیږي مطلب نن دا شوی ګنټه بعد دا شوی ګنټه مخکې دا شوی دا ټول موږ سره پوسټ کې راځي پوسټ څه ته وایي چې په یو خاص یو سپیسیفک سیس باندې خبره کیږي او مطلب هغه ټایم سره شیر شي په دې ټاپک باندې مزه تاسو لا پورا یو کلاس ریکارډ کوم دا یو ډیپ ټاپک دی په دې باندې مزه پورا کلاس ریکارډ کوم او دلته مې تاسو ته سره پوي چې پوسټ موږ سره سي یا زه مطلب چرته په ټور باندې تلم او ما هلته ما پکچر یو وستل هغه به زل تراله ما فیسبوک کې مې سوکل فیسبوک ته ما ورکل نو داسې دا موږ فیسبوک ته چې کوم موږ ورکو دا پوسټ کې راځي بل موږ سره د میډیا کې موږ سره سي موږ چې کله خپل ویب سټ کې س پکچرز یا ویډیوز اپلوډ کو هغه موږ سره دلته په میډیا کې د دې کې لایبرری کې راځي که بیا باقی تاسو په ویب سټ کې اټکول غواړئ د دې نه موږ اټکول شو او بل ځای چې کوم دی د پیجز د مخنه موږ هم اټکول شو خو موږ د میډیا د مخنه زیات تر نه اټکو باز ټیم چې کله موږ سره صدا سی یو فایل نیم وی کنه چې هغه موږ سره د پیجز د مخه نه اپلوډ کیږي بیا موږ ډایرکټ میډیا ته راځو بل موږ سره سری پیجز په ویب سایټ کې چې څومره غټ کردار دی کنه هغه د پیج دی په ویب سایټ کې به موږ پیجز جوړو پیجز مطلب موږ به د هوم پیج جوړو اباوت په جوړو کانټیکټ په جوړو سرویس د دین علاوه چې کوم مطلب موږ د سب باری کې ویب سایټ جوړو نو هغه حواله سره موږ پیجز جوړو او هغه یو پیج به بیا موږ سره کوو ډیزاین کوو دا اوس موږ ته یو رینډم پیج راغلی دی خو دا موږ دا به موږ لري کوو دا به موږ ځان له یو صفا کلیر پیج به موږ ځان ته راوړو هغه نه بعد به بیا موږ هغه ستاسو د وړاندې به هغه ډیزاین کیږي نو دا موږ سره پیجز وو بیا کمنټ چې کله موږ پوسټ وکړو په پوسټ باندې موږ کمنټ موږ ته راځي کنه لکه موږ چې په فیسبوک کې پوسټ وکړو په هغې باندې بیا لاندې کمنټ کیږي کنه نو هغه چې کوم د پوسټ کمنټ دي چې کوم د پوسټ کمنټ دي هغه بیا موږ ته دلته شو کیږي چې مطلب په پلانکي پوسټ باندې دا کمنټ شوی د بل پوسټ باندې دا شوی موجوده بای ډیفالټ موږ سره یو کمنټ راځي خو دا بای ډیفالټ راځي چې کله تاسو وردپریس انسټال کړئ دا کمنټ پتا سره راځي د دې نه علاوه موږ سره یو پوسټ هم راځي کله ته آل پوسټ باندې کلیک کما د دې کې ګوره هلو ورلد دا پتا سره راځي دا بل سره راځي دا سر دا بای ډیفالټ راځي دا به موږ ډیلیټ کوو موږ خپل پوسټونه بیا کوو که دلته راشه ما اپیرنس ته بل موږ سره چې اپیرنس کې موږ سره دلته یو آپشن دی تیمز مطلب دا دی په دې باندې نیکسټ کلاس کې به په تیم باندې پوره ډیټیل سره خبره کوم دا موږ سره کم دی 2023 تیم دی مطلب 2023 چلیږي نو 2023 موږ سره دلته تیم اکټیویټ دی دا به بیا موږ چینج کوو تیم سره څه کیږي دا به نیکسټ کلاس کې موږ ښه په ډیټیل سره خبره کوو او بیا به موږ د تیم کسټمایزیشن هم ورسره کوو نو دا موږ سره تیم دی چې د ویب سایټ کم لوک دی دا به چینج کیږي اوس بای ډیفالټ کم یو تیم دی 2023 تیم موږ سره دلته اکټیویټ دی 2023 مطلب 2023 موږ سره اکټیویټ دی زه بیا ګورم کنه زه 2021 2022 دا
دلته دا درې ټیم چې کوم دي دا تاته بای ډیفالت وردپریس تاله درکوي. که ته بیا وایې چې زه دا چینج کول غواړم، دا بیا مونږ چینج کولی هم شو. په نیکسټ کلاس کې به بیا مونږ دا چینج کوو، او په دې کې به بیا مونږ کسټمایزیشن کوو. د خپل ویب سایټ لوک چې کوم دی دا به کمپلیټلی مونږ چینج کوو. دا مونږ سره اپیرنس راغلو، هغې نه بعد مونږ سره راځي پلګینز. د ویب سایټ کې دوه سیزونه ډېر ضروري دي. دوه سیزونه کم یو دي، یو مونږ سره پیجز دی، بل مونږ سره پلګین دی. ته چې په دې دوو آپشنو باندې مطلب خود کمپلیٹ پوه شوې، تقریبا زه به تاته پرسنټیج کې وښیم چې 70% ستا دا زده شو ته ورباندې پوه شوې. نو دا باقي چې کوم کار دی، که نه 70 نه دا بلکې 80% دا دی، دا باقي کار چې کوم دی دا 20% دی، دا نور چې کوم آپشن دا 20 دی. چې کوم د ویب سایټ مین کار دی هغه په پیجز او په پلګین باندې دی. چې تا ته په کار ده ته دې سټیج ته ځان چې ته 80% ته په دې دواړو سیزونو باندې پوه شې. زمونږ مین کار چې کوم دی هغه په پلګین پلس پیجز باندې دی. پیجز کې به مونږ ډیزاینینګ کوو. پلګین څه ته وایي؟ پلګین مطلب دا دی چې مونږ په ویب سایټ کې ایکسټرا فیوچر ایډ کول غواړو، هغې لپاره به مونږ پلګین انسټالو. یو بل مثال دلته درکوم. تا ته یو کس ووایي چې ما ته ویب سایټ جوړ کړه، ته به دې نه تپوس کې کړې چې بھائی د څه په باره کې تاله زه ویب سایټ جوړ کړم. ویب سایټ خو بلا قسمونه دي، ته به ورنه تپوس کې چې زه تاله ای کامرس ویب سایټ جوړ کړم، مطلب ته پکې آنلاین پروډکټ خرڅې لکه د امازون په شان یا د دراز په شان، یا تاسو د اولیکس په شان ویب سایټ غواړئ، یا تاسو د فیسبوک په شان ویب سایټ غواړئ، یا تاسو د یوټیوب په شان ویب سایټ غواړئ، ته به د هغوی نه تپوس کې چې تاسو د مطلب کوم ټایپ کې تاسو مونږ نه ویب سایټ غواړئ. هغه به تاسو ته به ووایي چې زما د بزنس ویب سایټ په کار دی. بیا به ته کنفیوز چې دا د بزنس ویب سایټ ته څه څه لګي. نو په دې کورس کې به زمونږ دا هر څه کلیئر کیږي، هر څه به کور کیږي چې د بزنس ویب سایټ به مونږ څنګه جوړو، د ای کامرس په څنګه جوړو، اولیکس په شان ویب سایټ په څنګه جوړو، د یوټیوب په شان ویب سایټ په مونږ څنګه جوړو. یوټیوب هم یو ویب سایټ دی، فیسبوک هم یو ځانله ویب سایټ دی، مونږ به دا څنګه ځانله جوړو. نو پلګین د پلګین باندې ما خبره کوله. تا ته یو کس وایي چې مثال ما له داسې یو ویب سایټ جوړ کړه، زه به تاسو له د پېښور چې کوم د کی پی کی چې کوم بورډ هغه دی، مثال پېښور والا بایسپ چې کوم زمونږ چې کله د بورډ اگزام وشي، هغې نه بعد زمونږ چې کوم ریزلټ راځي، ریزلټ زمونږ راځي که نه، مونږ هغې ته څنګه انتظار کوو چې خپل رول نمبر ورکړي مونږ ټایپ کړو، او هغې نه بعد مونږ ته چې کوم زمونږ مطلب نمبر وي، چې کوم زمونږ ریزلټ دی مونږ ته شو شي. مطلب تا په میتھس کې دومره نمبر اخیستی، په کیمستری کې تا دومره نمبر اخیستی، مونږ ته ټوله ډیټا شو کیږي کنه. نو هغه ویب سایټ د څه دی؟ هغه سټوډنټ ریزلټ په باره کې ویب سایټ دی. تا ته بس یو کس وایي چې مالا دغه شان ویب سایټ جوړ کړه، نو بیا به ته څه کې د هغې ویب سایټ ریلیټډ به ته دلته پلګین انسټالې. دا به مونږ په دې کورس کې زده کوو. که تا ته څوک ووایي چې ما ته د ای کامرس ویب سایټ جوړ کړه، زه پکې آنلاین پروډکټ خرڅوم، بیا به ته څه کې ته به د ای کامرس ویب سایټ حوالے سره چې کوم پلګینز دي ته به بیا هغه انسټالې. تا ته یو کس ووایي چې ما له د بزنس ویب سایټ جوړ کړه، نو ته به بیا څه کې د بزنس ویب سایټ د حوالے سره چې کوم پلګین دي ته به هغه انسټالې. نو مونږ سره پلګین څه دي؟ یو ویب سایټ کې ایکسټرا فیوچر ویب سایټ خو ما سره اوس هم شته دی. که تا ته یو کس ووایي چې بغیر د پلګین دا ویب سایټ وي که نه، بالکل دا ویب سایټ دی که نه، ویب سایټ شته دی که نه. خو دا بیا مونږ ډیزاین کول غواړو، مونږ وایو چې دې کې مونږ مزید ایکسټرا فیوچر ایډ کړو. اوس دا مونږ سره ویب سایټ دی، که تاسو وایې چې زه تینا ای کامرس ویب سایټ جوړوم، بالکل د دې نه جوړیږي. که ته وایې چې زه تینا د پېښور بورډ غوندې بایسپ والے ویب سایټ جوړوم، بالکل د دې نه جوړیږي. که تاسو وایې چې زه تر بزنس ویب سایټ جوړوم، بالکل د دې نه جوړیږي. نو دا مونږ سره څه دی؟ دا مونږ سره یو ویب سایټ دی. مزید بیا زمونږ مرضی ده چې مونږ د دې نه څه جوړول غواړو. لیپټاپ کې مې چارج ختم شو، ما لیپټاپ چارج ته لګولو، کېدی شي تاسو ته د چارجنګ سره لږ نویز راځي، مطلب لږ شور به راځي. د هغې دپاره تاسو نه معذرت غواړم، ځکه چې لیپټاپ راپسې بندیږي، چارج ورکې وختي نه ختم شوی. نو خبره مې دا کوله چې دا زمونږ ویب سایټ دی، اوس زمونږ مرضی ده چې د دې نه مونږ څه جوړول غواړو. صحیح ده، دا مونږ سره څه دي؟ پلګین دي. نو پلګین بیا په تا باندې ډیپینډ کوي چې ته د ویب سایټ نه څه جوړول غواړي، یا ستا د کسټمر څه ډیمانډ دی، هغه ستا نه څه غواړي. نو چې هغه څه غواړي د هغې په مطابق به تلته راځي، او هر یو سیز دپاره به ته خپل خپل پلګین انسټالې. پلګین به زه تاسو ته په ډیټیل سره خبره کوم. دا یو پلګین نه دی، دا په زرګاو پلګین دي. تاسو ته ما په سټارټ کې دا خبره کړې چې تاسو ما وردپریس ډاټ او آر جی ویب سایټ ته بوتلی وای، نو په هغې کې تاسو ته ما په ډیټیل سره دا خبره کړې وه چې پلګین څومره دي، مونږ سره تین څومره دي. خو دلته هم تاسو ته صرف دومره وایم چې پلګین وپېژنه. که دا سیزونه ته دلته هم کنفیوز کیږي، نو زه تاسو ته بار بار دا خبره کوم چې ځان به نه کنفیوز کړئ. بار بار زه دا خبره کوم چې تاسو دلته ځان نه کنفیوز کوئ چې سر پلګین کې خو زه کنفیوز یم، یا زه په پیجز کې، یا په اپیرنس کې، په تین کې زه کنفیوز یم. دلته به تاسو نه کنفیوز کیږئ، دلته د کنفیوژن هیڅ سم نشته دی. دا
دلته تاسو ته صرف زه او لوی در کومه چې تاسو ته پته ولګي چې دا دا سیزونه به مونږ ډسکس کوو خو په ډیټیل سره سٹارٹ کی دا خبر کوم چې دلته تاسو به نه کنفیوز کیږئ پلګ ان اوسم نه پیژنې م پیژنا واځه پلګ ان نه پیژنم زه چې کله طریقہ کومه طریقہ درته خایم بس پاغه طریقہ راځه او هغه سیز اپلای کوا او بس ځه راځه پریکټس ور باندې کوا او ځه نه پیژنې تب ال او پیژنې چې کله تا زمین پروجیکټ ته ورواچو تا ته زه وایم چې شابه دا پروجیکټ وکا هغه نه بعد به ته داسې جوړه داسې به ذهن کولو شي چې ما ته بم دعا کی پلګین څه ته وایي چې کله موږ په ویب سایټ کې ایکسترا فیوچر ایډ کو یا مثال تعالی وزد ته یو اسان مثال درکم مطلب تاسو د چایو دکان دی کنه تاسو چای خرڅوي مثال تاسو لزه درکوم چای نه خرڅوي خو تاسو لزه سره یو مثال درکوم ته چای خرڅې او تعالی یو کسٹمر راغلو اوس ته به دا کنه تاسو کې کنه چې بای ته کاوس کې تورس کې پګس کې پیکس کې ته به دا کنه تاسو کې کبه نه کې هغه چې کله تاسو وایي چې بای زه کاوس کما خو پیکس کما مطلب چینی را پکې ما چا نو تب څه کې ته خو بیا څه نه کې کنه چې ول ول پکې پي واچي نو چې کاوی سره سره ریلیټډ دي خو ته هغه راوالي او لاچی ور کې واچو کاوه به تاسو په وګ تا ور واچو نو تاسو به کاوه جوړ شي تاسو به کاوه ورکې نو دلته هم دا مثال دی ګور تنا کله کسٹمر راشي نو تب ته ناول ته پوښتنه کوي چې بای تاسو په کار دي دا دلته پلګین چې کوم دي د موږ سره چای چینی دي او تاسو ته نه داس یو مثال واخلې چې د موږ سره چای چینی دي مثال زموږ د چای دکان دی او موږ پلګین انسټالو مثال هم باول نه کسٹمر ډیماند ته ګور چې کسٹمر تور چای غواړي پیک غواړي خوږه غواړي کاوه غواړي نو موږ بدل ترازو غلا به موږ دا سیس تیارو نو خو واسانه سره پوښي وي او سم پکې نه پوی نو راشه ما نه په انستګرام باندې خیر دې کوشنو کې زه به تاسو خو په ډیټیل باندې بیا هم پوی کوم هیڅ څه مسله نه ده نیکسټ موږ سره راځي یوزر یوزر دا به اوپن کوم چې تاسو ته اندازو شي دلته ما سره چې کوم رول دی هغه سری ما سره ایڈمنستریټر دی د دې مطلب دا دی که ته سبا مطلب تا دا ویب سایټ ډیر زیات غټ شو الله دې کې چې تاسو هم داسې یو ویب سایټ وي چې هغه ډیر زیات غټ شي لکه زه به تعالی مثال درکم اردو پوینټ اردو پوینټ ټول به پیژنې که اردو پوینټ ډ پیژنې ایروای به تاسو پیژنې جیو نیوز به پیژنې ای وی ټی خیبر به تاسو په هغې کې روزانه روزانه نیوز شیر کیږي اوس دا د یو کس کار نه دی مطلب یو کس هغه نه شي هینډل کولی هغه به نیوز رایټ کوي مطلب آرټیکل به لیکي که هغه به څه کوي هغه به پکچر را پیدا کوي نو دا د یو کس کار نه دی چې کله ستا ویب سایټ دغه شان غټ شو مطلب خپل ویب سایټ خبره تا لکومه یا تا له کسٹمر ډیمانډ وي چې یاره ماله پکې داسې کسان ایډ کړه چې هغه مطلب ایډمنسٹریټر چې کوم رول دی دا دې صرف ما سره وي هغه له پکې ایډیټر ایډ کړه نو هغه به څه کوي یا به صرف پیج کې ایډیټنګ کولی شي یا به هغه صرف پوسټونه کوي ستا په ویب سایټ کې یو تله کس پکار دی چې یاره ماله داسې یو کس پکار دی چې هغه ماله راځي روزانه مطلب زما په ویب سایټ کې پوسټ کوي او وزت نه بیغام مې نو دلته یو کس هایر کا بدې کوله ایډ یوزر دا به تاسو له خیر زبې یو ویډیو کې خو واضحه مطلب ایکسپلین کم کلیئر چې تاسو ور باندې بیا پوه شئ او د دې زموږ یوزر ایډ کولې شو که زموږ ضرورت وي اله اوس بای ډیفالت مطلب یو راځي نو یو خو مطلب دا دی چې هغه زه پخپله ما ایډمنسټریټر رول دی ما سره زه پوسټ هم کولی شم زه په ویب سایټ پاسورډ هم چینج کولی شم زه هر څه کولی شم ته به هر چاله ایډمنسټریټر رول نه ورکې وجه دا ده چې هغه ستا د ویب سایټ پاسورډ به بیا چینج کولی شي هغه ته به ستا د ویب سایټ پاسورډ هم وي نو ته به غله دا رول نه ورکې باقي ایډیټر والا ورکې نور څه رول والا ورکې دې کې بیا موږ سره مزید رول نور هم شته دی تاغه تاسو رول ورکې ورکول شي خو ایڈمنسٹریټر رول به ته چاله نه ورکې هغه به ستا پاسورډ هم مطلب چینج کولی شي ستا نه ویب سایټ چپا کولی شي صحیح ده بل موږ سره راځي ټولز دي ټولز باندې بیا موږ بعد کې خبره کوو دا موږ سره بیا دې کې راځي چې د ویب سایټ چې کوم هیلت ته یا د دې نه زه تاسو وایې کنه چې دا ویب سایټ مطلب مایګریټ کوم د دې نظر ډیټا اخله ما زبل ویب سایټ ته امپورټ کول غواړم ایکسپورټ امپورټ موږ د دې نه کوو دې کې داسې یو پرسنل ډیټا موجود ده کنه چې کتا سو وای چې موږ په ټیم فایل چې کوم دی هغه کې موږ ایډیټینګ غواړو مطلب هغه زه ایډیټ کول غواړم یا پلګین ایډیټ کول غواړم خو دا ستاسو کار نه دی ښا دې کې تاسو مزید ګوتې نه وای هغه وجه دا ده چې نه ته په ټیم کې کار کولې شي نه ته په پلګین کې کار کولې شي دا ټول کوډینګ دی او ستا کار د کوډ سره نه دی که تا دا ویب سایټ وخایم ته به وایي چې دا کوډینګ سره دلته کنټرول یو کوم دا زموږ ویب سایټ دی زه د دې ویب سایټ کوډ کتل غواړم دا ټول کوډینګ دی ته په دې باندې نه پوهیږي صحیح ده نو مزید بیا ته په دې کې ګوتې مه وهه ځکه چې ته په کوډینګ باندې نه پوهیږي نو په دې کې بیا ګوتې مه وهه ټولز کې زموږ دومره څه کار نشته خو دا دوه درې آپشن دي چې دا به کې د ضرورت مطابق د کار دي د دې کې دومره څه خاص د کار نشته دی باقي سیټینګ دی په سیټینګ کې به بیا موږ مزید مخکې کار کوو
اوس موږ دا سیټینګ څخه فائدہ نه راکئ او چې دا چې موږ په ویب سټ کې سکړی نه دي نو موږ دا سیټینګ څخه فائدہ نه راکئ دی کې بیا موږ سره جنرل دی رائټینګ دی ریډینګ دی دا بیا موږ مزید وخت سره ډسکس کوو نو نن کلاس کې مې تاسو سره چې کوم د ورډ پریس ډیش بورډ وو هغه مې تاسو ته سمپل ایکسپلین کو په دې باندې به بیا موږ په ډیټیل سره خبره کوو دا تاسو ته ما نن صرف اول ویو درکړه چې تاسو ته لږه اندازه وشي چې په دې ورډ پریس ویب سایټ کې موږ سره څه سوري په دې ورډ پریس چې کوم ډیش بورډ دی کې موږ سره څه موجود دی او په دې باندې به موږ څه کوو تاسو ته مې نن صرف لږه ډیمو واخستله چې تاسو ته لږه اندازه وشي صرف مخکې کلاس کې به مخکې دینه بعد چې کوم کلاس راځي هغه به زمونږ په پیرنټس باندې وي دا سوچ پنه کې چې زمونږ اول سٹارټ د دینه والو بیا به ورپسې دا وایو دې کې دا سیستم نشته دی مونږ سٹارټ چې کوم نه په کومه طریقه باندې تاسو ته ټیچینګ کوم بس ما پسې هماغه طریقه باندې را روان اوسئ هماغه طریقه به تاسو اپلای کوئ ځکه چې دې کې سسټپونه داسې دي چې اول به مونږ دا وایو بیا به ورپسې مونږ پیجز ته راځو بیا به پلګ ان ته راځو دې کې ټول مخکې رستو دي چې کوم سیز د مونږ ضرورت وي مونږ به اول هغه ډسکس کوو نو اجازت درنه غواړم په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ او دا ویډیو د خپلو ملګرو سره شیر کړئ چې بل یو ورور ته هم تی فایده کیږي السلام علیکم